اوس هم یو لس بجو خبرونه شپاره سره دی پولیس په تخار کې وجل شو او دوه نورې ټپیان دي د تخار دی ولی ویند وای دغه کسان ته تیر شپه د چاوب ولسوالۍ په نوابا سیمه کې د طالبانو په برید کې مجروب لاوختی ده ویل کېږي شپږ سرحدي پولیس هم اوس هم لادرکه دي د ننګرهار په خوږیاڼو ولسوالۍ کې اوه طالبان وژل شوي او نه نورې ټپیان دي په دې نښته کې چې تېره شپه په مملې باغ سیمه کې ترسره شوې یو دولتي سرتیری هم خپل ژوند له لاسه ورکړی او یو بل یې ټپي دی د ننګرهار د سیمه ییزو مسؤلینو په وینا د همګړۍ په یاده ساحه کې وضعیت آرامه دی د ایټالیا په فلورانس پوهنتون کې د بامیان ښار ماستر پلان جوړ او تېره ورځ ولسمشرۍ ماڼۍ ته وړاندې شو د یاد پوهنتون استاد میریلا د بامیانو د هوایي ډګر او توریستي سیمو په ګډون یې د بامیانو ښار د شوې سروې او تازه پلان په اړه غونډې ته هم معلومات ورکړل ولسمشر غني په دې ناسته کې چې تېره ورځ په ولسمشرۍ ماڼۍ کې ترسره شوه وویل هغه کورونه چې د بامیانو په تاریخي او ګرځندویه سیمو کې واقع دي باید په استملاک کې بدیل ولټول شي او په دې برخه کې د خلکو همکاري هم اړینه وبلل شوه ښاغلي غني هم داراس په اړه وکړه چې د ښارونو په ډیزاین کې باید له بهرنیو موډلونو استفاده ونه شي او د تیموري صنعت په ګډون دی د سنتي فرهنګ له ودانیزو طریقو څخه ګټنه وشي په لوګر کې یو شمیر قومي مشرانو او دینی عالمانو د ولسمشر غني د سولې له طرحې او په هیواد کې د سولې په اړه له روانو خوځښتونو ملاتړ وکړ په دې ناسته کې چې تېره ورځ د لوګر په مرکز کې ترسره شوه د حکومت او طالبان ترمنځ د ستونزو د حل په موخه پر خبرو اترو ټینګار وشو په دې وروستیو کې د سولې غوښتنې بېلابېل خوځښتونه پیل شوي خو لا هم تروسه یې مطلوبې پایلې نه دي ورکړي او ولسمشر غني وایي ټول ولایتونه هر اړخیزې ارزونې ته اړتیا لري او د شپږو میاشتو په موده کې به پر ولایتونو اساسي تمرکز وشي ښاغلي غني تېر ماښام د بغلان کندز تخار سمنګان بدخشان جوزجان سرپل او بلخ له والیانو او د فاریاب له مرستیال والي سره په کتنه کې زیاته کړه چې حکومت به په ولایتونو کې د بنسټیزو او دغه راز د والیانو د صلاحیتونو د زیاتولو په برخو کې اقدامات وکړي نوموړي هم دغه زیاتو والیانو ته لارښوونه وکړه چې خلکو ته د هوسا او ډاډمنې فضا د رامنځته کولو په برخو کې هڅې وکړي او د پراختیایي پروژو تطبیق ته لومړیتوب ورکړي دا تر دې مهاله وروستي خبرونه تر بیا مو الله مل